راکه مرکه زه دلته ګورم او ته دلته راغلی دا ته څه کې؟ یاره الله تعالی دې د ابزي پتن در وشه کی. بس خبره دا ده کنه چې زما سر خیر غواړه او پاڼې د خدای میراث کی پاڼې مې ونه کړلې. یاره یاره که نو ظالمه نو دا به اوس څه کوو د دې سره؟ ته کوم ځای ته ختلی یاره؟ ختلی یم خو تباه شوم یاره. دواګانې به راته کوي وسو؟ بس ابزي د خدای پتن در وشه کی. مړه ساته ساته دغه شان بیزي وادرې د زما سر خیر غواړه وروره. مړه کینه پکې دا شپه دې نن په توت کې وکړه. نه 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 سار په توره خړه راغلی ما او توت ته ورختلې ما او پاڼې پاڼې مې پتن در نه دي لګولي. نه دا ختلې څنګه چې د کوزیدو چل نه درځي؟ بس اوس د کوزیدو چل چرته راځي وروره. بس زه ځمه زما لږ کار دی. نه نه کارونه پرېدوا ما به اوس کوزی دی توت نه. یاره نو ته خو په خپله خوښه ختلې ملکه. په خپله خوښه نه یم ختلې. نه د بیزو په خوښه ختلې. ودرېده مال بزی رانه مري او پاڼې مې ولګولې خو اوس داسې کار دی چې بزی په تندر نه لګوم. یاره ملکه داسې کار دی که نه چې خبره به د اصولو کوو. بس دا شی خطری دی، دې ته زم نشم درختې ځکه چې دا توت ډېر خوین دی. او اوس مې تیکوس کوي. یاره ملکه زوی مې به مړه بس دغلته به ناستې زه را پسې پړوی راوړم. نه نه پړوی پرېږده ولې نه مړه خطا کړی کاریګرې خانه مې غر کېږي راولېږم راغورځېږم. ایسم نه کېږي ولې ایسه نه کېږم اوس به مې یا پانډۍ ماته شي او یا به مې څټ مات شي. یاره کولې بیزی دې ساتلې ملکه؟ ځې د خدای په تندر ولګي و چې زه روغ در کوشم. ته خو روغ جوړې مړه. ودرې ده چې زه روغ جوړم. ملکانه بره وخېږه زه بره لږ کوشش وکړه په بل طرف پتې راتاو شي که نه. نه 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 نور نه شم. مړه مه کوه. بس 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 زه لاړم. ښه وروره نو چرته رانه تختې؟ زه زما لږ کار دی. طریقه دا خو رانه ځي خو ما ته یې کوس کړه وروره یې توت نه مې کوس کړه. زه لاړم ملک. اسلام علیکم. نه ته دغلته چا خېژولې؟ یا وروره زه مې اغستې وي او ما زوله پاڼې کوم په الله تعالی دې د ابزي په تندر وشته کي که الله پاک د دې روغ نه توتو د توت نه روغ کوس کړم که نه دا غونډې حلالوم او قیمه کوم. پاڼې ولې وکړه؟ پاڼې ولې وکړه؟ پاڼې نه کېږي عرب خانه وروره. ولې نه کېږي؟ ختلی اوس دومره لرې ودرېده قاتن اوس نه کېږي یاره. ورځه پې مړه. نه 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 شمه نه شمه ودرېده وروره نور مې کوزوي وروره. نه نه مړه وایم خو خیر به شي خیر به شي خیر به شي. عرب خانه وروره ما ته کوس کړه د دې توت نه مې کوس کړې طریقه راشه ما ونیسه. پرېږده مړه. صحیح صحیح لکه د خدای مسلمان راشه. وړه ته ته دغلته چا خېژولې؟ وروره تاسې خېژولې ما. تا خو وی چې بیزوله مې وکړه. تا خو وی چې بیزوله پاڼې کوم. الی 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 مړ شوم. الی الی طارقه ما نیسه ودرېده ما نیسه وروره ځه مړه مې په غورځېږي غورځېږي سړی غورځېږي غورځېږم ځه لکه غورځېږم. لکه غورځېږم اورې نه دا بیزی خو برته اوس سمې دوا کوي. دوا نه زه کور ته لاړ شم که نه نو دا بزی زه د حلالوم ودرېده. نو تا ته چا وی چې توت ته خېژه؟ ګوره ته په سره غرمه ورختلې. نو یاره نو چې نه ورختم هلته بزو خیرې کولې یاره. بس اوس پره ته دواو کې ور وخېژه او پاڼې ولې روشو کوه. یاروره نه شم نو ودرېده تباهي مې کېږي مرمه. ایسم نه کېږي عرب خانه وروره. بس خبره دا ده که نه چې طارق خان د نیولې ما او داسې نه چې طارق خان لاس پرېږدي او ډزې شي ولېږم. یالله خیر یالله خیر.